تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. مخي آیتی کلمہ کی دو مطلقی اگر عدت بیان کو شانت من دا خبر بیان کلا چھ مطلقا دا ډیره قسمه ده په هغې مناسبت باندې هلته څلور قیود لګول او دا تقسیم پکې په اعتبار د طلاق راته او کله په اعتبار د حالت د زنانه دلته الطلاق کې اوس د دغې طلاق وضاحت کوي مسئلہ چونکہ ڈیرا اہم ادا مکن منگ سے بعض احکامات مختصر بیان کر باغی مناسبت باندھی رستو یو مستقل صورت یہ پدی باندھی مسمہ کر دے صورت و الطلاق و تو دلتکیم عنوان کی خود ہو چی الطلاق مرتان طلاق دا دو زل دے دو زل سنگ دو زل دے یو دے دو زل معنی کم لیک تفصیل پکار دے وہ بندے مرتان کم الطلاق چونکہ احادیث کے یہ واقعہ ذکر دن آگے چھوئے نو معنی بم واضح حشی او دا به مسره واضح شي چې جاهلیت وخت کې طلاق وو خو طریقه دا نه وه او د ظلم او بربریت طریقه وه اسلام هغه د ظلم او بربریت طریقه ختم کړه او د انصاف لارې اختیار کړه اور منگ دوئے بعض قم خلی دے بان اعتراض کی گور داستاز الدین کی طلاق دے دا طلاق چکم شرعی طریقہ دا کہ یو سڑے پدی بان سو چکی بیاو تا پتہ لگی چیر دا خوڑیر حکم دے ناری نہ دا پارم و زنان دا پارم حدیث کی راضی یو صحابی و خزی سر روان چھو چی روان چھو و تاوی ندی خزکوم او ندی پریک دمخ آگی و تی دا بسنگا کیخ و دا بدا سکوما چی طلاق بدر کم و چی کل دی عدت ختم دو تا نزدی شی نو بیا بدا تا رجوع کوما بیا بدل سواخ پس طلاق درکم نو بیا چلے عدت ختمی دو تریزیش بیا بات رجوع کم امداد تسلسل بروانی نو دی خپل خزکوم او نو دی بل نکاح کی تپریک دم نو ارال شکایتیو کو چھ گورتا خود دی ما سر دا ظلم کئی نو اللہ پاک جواب کی دا آیت کریمہ رولے گو
چې الطلاق مرتان الف لام با عهدی شي بنا پدی باندې ورنو منگو یو بعولتهن احق بردهن فی ذالک ان ارادو اصلاحا دغا آغا مطلق خزوا چاگتا حق در رجوع و معنی خاون داسی طلاق ورکلو چاگا رجعو نو پر رجعی که بیا حق در رجوع وی دعوتا اللہ حد کی خودو او سلیت دا واضح کرنا چتا ته د رجوع حق پس د دوه طلاقونه ده او چې دریم دی واقع کې پس د رجوع حق ته ختم شو دا الطلاق مرتان معنی دا شو ده بنا پدی بم الف لام عهدی واخلې معنی بدای شي اغه طلاق چې پاغي کی رجوع کی خاون ته پکې د رجوع حق وي مرتان تو دو کرت دی او چې دریم کرت ته خبر او رسیدل نو بیا به رجوع نیوی نو دلته کې دا ورپسې آیتم چې وسره کې لقوم یعلمون پورې دا لقوم یعلمون په دې مناسبت وې چې دا د طلاق مسائل علم سره تعلق ساتي ار سړی په دی باندې نه پوي پرونده مسله ذکر شو چې مسله مشکلې ار مولان پې نه پوي نو طلاق دا دریو قسمه ته منقسم دي یو ته طلاق رجعي وي چې دا کوم کې مولا گیاو بل ته طلاق باین وي روم دې آیت کې دا ورپسې دا غي به یو مثال ذکر کړ نورم ډېر قسمونه دي ادا فإن طلقها دې بل آیت کې دې طبيعت طلاق مغلظ وي معنی چې دریم طلاق ورک دا طلاق مغلظ شو د تو حق د رجوع نشته ده او دا حکم نشته چې دوباره وسر نکاح کی تجدید نکاح چوته وي دا یو ترتیب دی چې طلاق رجعی کې حق د رجوع د خاوند تا طلاق باین کې د رجوع حق نشته لري خدا حق شته چې دوار رضا شي او بیا نکاح نیوي کی او طلاق مغلظ کې دا حکم نشته لري دا درې واړه طلاقونه په دې طریقه باندې دي نو الطلاق معنی طلاق طلاق رجعیم شو او چونکه قرآن او سنت خو شرعي طریقه خی کنه په دې مناسبت باندې علما و سروي طلاق سنیم دی سنت طریقې سره چې طلاق واچي نو داغی حل آسان دی او تا ته پیسه سزا هم نه ملایږي لکه چې په غلطه طریقه لري طلاق ورکو دي ته طلاق بدعي وي دا به یو بل تقسیم دی طلاق سنی او طلاق بدعي معنی سنی طلاق چې ځکه سنت طریقه طلاق ورکول نو چې هغه نه یې په سنت طریقه طلاق نوی نو دا بیا بدعي وي او بدعت وي په دې معنا باندې به دغه طلاق ورکون کې چې کله په سنت طریقه طلاق نه دی ورکړي دا بدعتي دا به کې بل بدعتي وګوره ټول لګیا دي په دې طریقه چې بدعت باندې طلاق ورکړي چا پیره دونکو چاله که ته خو بدعتي ولې دا کار کوي که مشکل پکې دا دی چې طلاق سنی څوک پیژني نه کنه یو لوی مولا وي حتی پوستو کوي چې طلاق سنی د دې څه تعریف دی ایا زه طلاق ورکومت سنت طریقه راته په طلاقو کې وخیا
ډیر مشکل ده چې تاله جواب درکې کو قران او حدیث خو سم سو کوی نه وسو کې وی عام په دغه سي ورتیر شي څه ګرداو نه چای یاد کړی نو اته کې ورسره سوره طلاق کې وی فطلقوهن لعدتهن دغه طلاق سنی دی خو چې دغه آیت کریمه شي نور تعلیمات قرآنی شي وسره احادیث مرګری کړی نو دې د پاره هم سلور شرطونه معنی د سلور خبرو چې پکې خیال وساتلی شي نو دې ته به طلاق سنی وي او په دې کې چې د یوې خبرې نه روګردانی شو نو دا به طلاق طلاق بدعي وي نو یو پاره کې دا دی چې دا به په لفظ مصرحه معنی په لفظ د طلاق وي مشهورم دا دی نورم قرآن ذکر کړي سا حدیثو کې دی دا مصرح لفظ باندې وته وې چې ته په ما طلاق یې دویم هغه وخت خیال بساتي انت فتلقوهن لعدتهن کې دا معنا ده چې طلاق په وخت دی به وخت به نه ورکه نو واخ سجدې طهر دی په طهر کې به ورکه حیض کې به نه ورکه تاولو بل شرط دی دریم په هغه طهر کې به ورکه چې کوم کې د نزدېکت نه دی کړی او سلورم دا چې یو به وته ورکه دا سلور شرطونه شو مانا حیض کی بنی طہر کی بھائی لفظ د طلاق بھی یا چکم قرآن ذکر کھڑے ہو بس خلکم ټول د غیو پیجی نور خونی پیجی پا آگے طہر کی بھائی چپائے کی نزدیکت نیشی او یو طلاق بھائی حدیت طلاق سنی ہوئی پرون ماتا اس ہوئے شریعت دا طریقہ دل تکی د طلاق سنی چې خې دینه معلومی چې طلاق مو ورکا او دینه معلومی چې طلاق څو وخت کې ورکول دي نو دا د سنت طریقو خود لري کې هیڅ مشکل نشته کو ته حریصه چې طلاق به ورکوم په سنت طریقه باندې نو دا معمولی جګړې چې په دې بیا طلاق ور د سره واقع کیږي نه اګه جګړه غټم شي او طلاق یو واقع شنو حلم آسان ده رجوع کا کو عدت ختم شنو بیا به تجدید د نکاحو کې د غیر استنو مسلو ته به کی ضرورت نه یی خدای چې سنت نه سړی خلاف وکي کنه نو دغه بیا حال شي بیا په ګډو وډو سړی موږ سنت مولا ته نه دی معلوم امی ته به سم معلوم شي دا ګوره وی دی د پارا چې په حیض کې بنا ورکه ځکه حیض کې عمر کی خبره ذکر کړه نو دې ته عاصم جدا دی غوسل وتا نه الله دې وکي و طلاق نه ورکه بیا وی پاغ تور کې به نه ورکه چې کم کې وته نزدېکت کړي معنی کله سړي چې حاجت پوره شي بیا وته بد ګوري په دې وجه سردا شرط کې خو چې کو دي تور کې د وته نزدېکت کړی نو هم بوله طلاق نه ورکه بل دا چې لفظ به مصرح وي احناف دا غي فائدہ دا بیان چې دا به طلاق باین نه واقع کیږي نور فوائد ذکر کړي ځکه باین کې بیا بل مشکل جوړیږي او یو دی یو لفظ دی نو موږ هغه کو عدت کې دنه پیمانه شوې رجوع کا اكو عدت تیر شوې نور وخت هم ورپسې تیر شوې دي نو بیا به پکې مشکل دای چې بیا به خزر رضا کې دقیق خپل خپلوان به رضا کې بیا به دوباره نکاح کې
دا مشکل به ته جوړیږي، خو بیا هم دا بل په نسبت خو آسان دی. دا د طلاق سنی فواید وګوره څومره حکم دی پکې. په دې طریقه ته طلاق ورکړه هیڅ مشکل دی مخې ته نشته. مرتان ابن ابي العز رحم الله او نورو علماء ویلی چې ګوره مرتان دا تثنیه ده د مرتون، مرتون معنی یو ځل. دې ته وی سوچ کول غواړي. دا دې هدایت باندې یو شرح لیکلې ده، التنبيه على مشكلات الهدايه وتوي یو ډیر ناشنا کتاب لیکلی پای کې دا مسله ډیر تفصیل سره لیکلی ده چې مرتون مرتان مرات دا عربي کې څه ته وایي. ناغوی دا مانا یو کرت پختو کی مونږ وایو، یو ځل. نو چې کوم وخت بالفرض د ماسپخین د موز دی او ته په دې کې د ماسپخین موز وکې، نو دا یې د ماسپخین موز یو ځل وکړو، او سبا چې راځي نو سبا بیا د ماسپخین موز او د ماسپخین په وخت کې کوي. نو چې سبا دې وکړو په خپل وخت باندې دا مرتان شو. او که تا نن ماسپخین مونږ هم په ماسپخین کې وکړو پرونې دیم دلته وکړه د نه قضا شو سبانی هم دلته کوې، او درې واړه د ماسپخین مونځونه په دې یو وخت کې کومه، نو دا خو مره واحده شکل دا خو یو ځل شه کنه. اله مثال دوه ذکر کړي، یو ول دا ذکر کړی دی چې بالفرض تا ته حدیث کې وی کتاب الاذکار کې چې وګوري چې فرض مونځ پسې د ټولو نه کم او آسان ذکر لس ځله الله اکبر ویل دي، لس ځله الحمدلله ویل دي، لس ځله سبحان الله ویل دي. اخوا پکې نور تعدادونه هم دي خو دا پکې د ټولو نه آسانه ده. نو حدیث کې وی لس ځله الله اکبر وایا، نو تی څنګه وایا؟ ته وایه چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر په دې طریقه وایه کنه. او که ته داسې وایه چې الله اکبر عشره مرات، نو دا خو هغه لسو ځلو الله اکبر ویلو تا ته ثواب نه ملایږي کنه. دغسې بل مثال یې ولې دا ذکر کړی دی چې هلته کې حج نه تللې او شیطانان ولی آر یو شیطان پا دی ایام دا مینا کی دا او کانی را غیستی او یو یو کان را لیو اگر پی ولی سنت طریقہ پا کدارا خوکی یو سڑی ولی کی دا او آر کانی پی یوزل ورو ولی دا خو سبا مرات نیش دا خو مر واحدا شا دید دی مرتون تفصیل پا دی طریقہ کرے دی نو دی وجنا کو څوک دا وی خزه ته چې ته په ما په درې طلاق او طلاق نه کوي دا خو یو ځل دا خو درې ځل نه دی. دا دته کې دا مانم خلق خطا کوي. نو طلاق رجی معنی به کې دا طلاق رجی دوه کړه ته ده، معنی یو ځل دی په تور کې ورکړه ده او بازی قمه کری بیا و پر گل توهر که بیا ور کم ضرورت سا شکا سا مقصد جدائی ده و جدائی ده سر راغ لده بس پریده چه عدد تیر که بیا طلاق ور کل دوز ضرورت ده بیا و سا مقصد پا کی نشتا یا دی یو سر بس جدائی را لده خبر اخلاس شو لده بیا و اینا تا پا کسی ضرورت پاتی نده. نو مرتان دا معنی شو لده چه آر یو توهر که چتاوت پکې نزدیکت نه دیکھړې پاغي کې یو ځل طلاق ورکول دي. دا آسانه خبره ده، حل مشکل نه ده او خلاف سنت هم را نقلل په آسانه به سړی طلاق هم نه ورکوي.
دي توي الطلاق مرتان. مزید تفصیل بیا په دې طریقه ده چې دا موږ چې سوې طلاق سنی څه ته وایي کنه. امانه تا یو طلاق چې ورکو په دغه سې تور کې چې دا څنګه موږ وې، بیا ورپسې حیض راغې، بیا راغې، بیا راغې، درې حیض راغلل، پرون ثلاثه قرو موږ وې، بس دا درېم حیض چې ختمیږي د دې عدت ورسره ختم شو، بس دا آزاد شو، کور ته به لړ شي، د دې خاون ورسره نور حق نشته. دی نو بالفرض داسې وشو چې دې بیاخ پیمانه شو، نو چې بیاخ پیمانه شو بیا ورته مینت شروع کړو، نو هغه رضا کړل، بیا نکاح وتړو. نو چې بیا نکاح وتړو دې ته تجدید نکاح وایي. نو دې ته دا نه وایي چې هغه یو طلاق خو تللی اتلی نه دی، هغه ورپسې لیکلی دی، هغه په کتاب کې دی. نو که دغسې روان شو او دغسې طلاق یې بیا ورکړ، دا څنګه چې موږ ورته وایي، نو بیا چې عدت تیر شو نو بیا هم نکاح کولی شي، داسې خو کېږي نه، نو څوک کوي که نه. خو شرعي اصول دا دي، یا دا دویمه طریقه هم پکې داسې ورخه، دا خو دوی نه مسانه ده چې طلاق ورکو، عدت شروع دی، یو حیض تیر شو، دویم تیر شو، چې دریم شروع شو لا ختم نه دی، دې کې ورته ووایي چې ما رجوع وکړه. دې کې فایده دایي چې دا ښځه کو هر څومره انکار کړي، د هغې انکار لره به دخل نه وي، دته صرف اختیار د سړي دی، دا د سړي حق دی چې سړی وایي ما رجوع کړله، ښځې ته دا حق نشته چې زه نه منم، ښځه داسې نه شي ویلی چې دوباره نکاح کوي، خو بیا پکې د ښځې اختیار دی کنه، او بیا یا رضا کیږي یا به نه رضا کیږي. مور او پلار دا وروسته موږ مسله وایو، ای به یا رضا کیږي یا به نه رضا کیږي. نو دا عدت کې دنه تا رجوع کړه، نو بس بیا ستا ښځه شوله، بیا دې ژوند تیرو تیرو تیرو، کال تیر شو، دو تیر شو، لس تیر شو، بیا سر روان شو. نو چې بیا روان شو بل طلاق دوله په دغه طریقه ورکړه، نو بیا خپیمانه وي چې خپیمانه وي عدت کې بیا رجوع وکړه، نو بیا دې ژوند تیرو. نو دواړو صورتونو کې کو بیا دې طلاق ورکو، بس خبره خلاصه شول، بیا بل څه حل نشته. دا طریقه ده طلاق، خو د موږ داسې خو به څوک نه کوي که نه، خو دا دومره ښایسته طریقه ښیي، خو دا نه څوک پیژني او نه څوک کوي. حل یې آسان دی، عرض یې آسان دی. نو دلته معنا دا شوله اوس یا درېم دی، ورپسې آیت کې وایو بیا الطلاق مرتان، طلاق رجعی و سنی دا دو زل ده ادو کرا تریخ، فا امساکم بمعروف او تصریح بی احسان، پس بند ساتن دی پخ طریقه بانده، امساک بمعروف سده تغمقی کی چسوه چو بعولتهن احق بردن فی ذالک ان ارادو اصلاحا، دته وی امساک به معروف او تصریح به احسان، یا پر خودل دی په خط طریقه مانسا، بس رجوع مکا، رجوع مکا، بس پرې دې جزي عدد به ختم شي، کور ته بزي ستاو زه نور سکار نشته. دا خو هغه صورت دی چ کله خاوند د طرف نه اکثر خاوند غوسه شي او بس طلاق ورکی کنه، کله داسې شي چې خزه خوشاله نه، خزه غوسه ده، وځه تاسو سره وخت نه تیرو، مخ
طبيعت سره موافقت نشي راغلي يا بل سو وجه کې دي شي مدامغو دې ته طلاق باين وي دې سره طلاق باين واقع کیږي او دې له شريعت خپل نوم ورکړي خاص خلع او تويخ دا د خزي د طرف نه مطالبه طلاق چونکی حدیث کې مرضی قرآن کریم اشاراتونه معلومیږي چې دا طلاق حق خود سړي ته دا خود خزي نه دی او دا غي وجه مرستو صورت کې خیخ چې د خزي عقل په نسبت سره سړي ته کم دی نو کو دا اختیار خزي لم ورکړي شي کنه نو کو معمولی خاون نه خپي وته وي طلاق نه بیا بزي دا بلوي مسالې او الله او الله رسول خو طلاقونه نه خوښي کنه نو په دې وجه دا اختیار علی ته نه دی ورکړي نو کو خامخا د دې مطالبه ای د طلاق ورکولو نو راشه طریقه ته خو هغه دا ده چې اول دې خاون ته وایي چې تا سر زما جون نه تیریږي او مال طلاق راکړه او یې نه در کوم وایي دا کوم مهر چې در اخړه دې دام واخلا خو ما ته طلاق راکړه ابر رضا شي ځکه بعضې صورتونو کې وروستو سورې نساء کې الله ذکر کوي کنه چې دا اول کې خدای په ځان نه پوهیږي ډېر په شوق کې کنه نو چې هغه وته مهر څومره وي دی وي او صحیح ده کورونه لیکي باغونه لیکي ځمکې لیکي کالی کوي د سره دغه غمی چېرته دا اوس طلاق ورکوم خو دا هم ځان سره وړي دا به څه کیږي نو ځکه هغې ته وایي چې تنګ یې او ژوند دې نه تېرېږي او ته دا مهر دې هم درواله خو ماله طلاق راکړه دا صورت د خلع دی نو کو دې نه مني بزت دی نو لړ شه قاضي سره درخواست جمع کا چې دې خاون سره زما ژوند نه تېرېږي خپل اعذار به وخی اسې به نه کوي پر مونږ وایي چې کوم زنانه بغیر څه د علت نه د خاون نه طلاق غواړي خلع کول غواړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل هن المنافقات دا ګوره منافق دي دا ایمان د پاره خطرناک حالت جوړیږي ځکه منافق یو ته وایي منافق صفات مخ کی بیان شو وروسته ګوره دا دومره سخت زجر ورکړه نو دی وایي چې نه ما ته اعذار دي عذرونه قاضی سره کی خودل چې دامه عذر دی دامه عذر دی دامه عذر دی قاضی صاحب با خاوند هم رو غواړي چالکه دا خزه دا خبرې کی رښتیا وي دروغ وي جانبانو بیانات به ووري بیا به ورته وایي طلاق ورکو اوس نو کله نه حاضریږي او کله وینې ورکوما نو دا وروستو بیا به سورې نساء کې راشي قاضی ته بیا اختیار شته چې هغه طلاق ورکړي چې واقعي د دې اعذار حقیقي وي او خاوند د هغې د ادایګۍ نه لاچار دی یې قصدن عمدن نه ادا کوي نو بیا قاضی ته دا اختیار شته چې طلاق ورکړي او مهر به سړي ته واپس کړي دا د خلع دا دوه طریقې شریعت ښيي بعضی فقاو دی کې بیا اختلاف کړی چې دا اوس طلاق دی او که خلع ده او صحیح قول داری چې او طلاق دی او طلاق باین دی دواړه یو بل جدا شو چې جدا شو دته اوس هغه د عدت خبره نشته عدت به دا تیری د هغې نه بعد به بل چا سره نکاح کوي او که دا سړی یا دا ښځه دواړه بیا په دې خپلو کړو ستومانه شو یاره دا کوم خونه کړ بیا یو ځکه کې اوسېګه به یو ځکه کې اوس رجوع پکې نشته لږ کو عدت کې دن نه کو عدت نه بعد نه نو دوباره به بیا نکاح تلی او دا نکاح ته دا وروسته کې بیا وایم یې نکاح خو ماغه نکاح را څنګه چې اول تړلې وکړه دا نکاح به ګره کم ځای نه رااله او ماغه ځنې نکاح بیا تلی
دا تدریجن گورا آتا که حق در رجوم و پا عدد که دن نه عدد نه بعد تجدید نکاح حقم و پا دی دویم صورت که حق در رجوم نیش داره خود دا تجدید نکاح داره او پا دریم صورت که بیو نیش داره دا ترتیب گورا وسی معنی گورا ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا معنی مہر تب نقل کیگی پرے بس دا اگے حق تے اغم یو حردا فقیر سر مال وی دولت وی نور غازی مگے لو سوک سنور کی خدا دا مہر دا کو تفریق دا کرا دا اللہ دا خذ دا سی حقوق بیان نہ دا تو دا تارا پر حلال نے دا سرا کو تے دیتا غلی حلال ندی استاز دا پارا دا چتا سو اخلے دا غنا چتا سو ورکڑی دیتا شیئن معنی کو معمولی چے تے اخلے کنو حرام کہ سورہ نساء کی بو وسر دا سیوا کی چ گوری پزور کو پارا زے در کنو بس صحیح دا و اخلے بیا کلو ہنی مریال تبیا ہوئی ودل تا مسئلہ حاصل کی تے زور دا یا چل و سر کئی دو ککئی یہ پدی چلتے دا مال اخلی نو اینا دا کار بنکے دا حرام کار دے الا ان یخافا اللہ یقیما حدود اللہ مگر کو یریگی دا دوارا معنی خز خاون دوارا چی قائم بنے کی حدود دا اللہ حدود سری دلتا دا غمخ کی جملہ کی تیر شو کرنے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ اَوَلِ الرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً سڑے حقوق نشی ادا کولے یا خزا حقوق نشی ادا کولے تو حدودنا مراد دا غدی نو دا سی صورت کی دخل اجازت شترے نو یا خافا دوڑ یریگی خاون یریگی چی دا خزا زمان حق نشی ادا کولے حکوز طلاق ورکو مہر نہ نوڑی او خزم یری دی چیرے دا غزو گنانگاری کے مدد دی خواہن حق نشم ادا کولے از دیرو صحابیات اوکرل خواہ نیزا بس خل آو کے سباک نشترے و تیمہ مہر راکو طلاق در کو کور کے مسئلہ حل کے نو اس خپل خپلوانی مولا مخاطب پر جگو دی دا کار کئی کنا نو تازو تا مقو سکے بس پرید چیوی کی فَإِنْ خِفْتُمْ اللہ یقیما حدود اللہ زکی از دا خپل خپلوان مخاطب کرد با دی مقا پکے گئے کور کے سرا با دی جول شو چا بس طلاق با دی طریقہ واچو ایو بلن بمزان خلاص شی نو ادا دی کسی گناہ نشتا لیخ مہر تی دا خاون واپس اخلی دی کم گناہ نشتا لیخ دا دا قلع صورت دیخ پس کو چلی یری گئے تا سوچے قائم بن کی دا دوارا حدود دا اللہ فلا جناحا علیہما فی مفتدت بی پس نشتا سا گناہ پا دے دوارو باندے پا آگے کی چی پا فیدیہ کی ورکی دا خزا آگے لرا دے خاونتا نو خزے ورکی پا دیم گناہ نشتا لے او خاون دے اخلی پا غم گناہ نشتا لے علیہما پدی وجہ ہوئی مفسرین وی علی الزوج فی الاخذ و علی الزوجہ فی الاعطاء سباک نیش چلے خواہ بیاوی تلک حدود اللہ فلا تعتدوها دادی حدود دلہ پس تجاوز مکوید دینا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ او چاچے تجاوزو کو دا اللہ دا حدودنا فَسُمْدَا كَسَانْدِي ظَالِمَانَ دا سی سخت مسئلہ دا سی نیچے دا ہم گپ شپ تھے دا تا دا گپ شپ کاری بس چی سیو کلو آگے کلی اللہ ہو کی دا ہو کو رکھ دا تعدی دا ظلم دیکھ ولی دا ظلم کیا دیکھے دا غیو مسئلہ و خواب یا فقہ و حد چھوڑے لیدا چکل دا سوشی چھو دا مہر نا سیوا مطالبہ کئی خواہن
ډیره پیسې راکاغه او سره کتلې دي ایت میراث کې ملو شوې مورو پلار ورکړي رونو ورکړي دي دیوس دغه تقل دي چور غدام ته اخلم نو ټول پدې متفق دي چې دا به ته اخلي نه بلکې به تر دار چې د امارم ته وانه اخلي حکومت ته واغستو نو جواز شتري او نور ستي ولي اخلي دا وسر نور حق نشته لري حکومت بل فرض دین رضا کیدو هغه ول ډیر سو ورکړل نو بیا هم جواز لري دغه حرام نه دی خو صرف دار چلګو ګونانګار شخ ته کدا ظلم دی هغه مسله ته بیا فقاهو جوړل دي ته کدا ته چونکی فی مفتدت به وي لفظ عام دی نو په دې مناسبت بعضی فقاهو ویلي چې جواز شته دا مال حلال دی حرام نه دی دا خدا دو قسمه په دې طریقه دی وکتل اوس هغه دریم ته خبر راغله فإن طلقها نو هغه مخکې سره متعلق دی دا ځنه چې دا ځنه مستقل کلام دی نه نه دا هغې سره تسلسل را روان دی دیو جن مفسرین وی بعد المرتين ده زان لروڑو کنا پس کچر طلاقی ولا ورکو پس ده دغ دو زلونا بعد درم طلاق ورکڑی شد ده شرعی طریقه ده دی که ایچه اختلاف نده کرده اختلاف خو پاقی کرده چه پیوزه ولا ورکڑی نو بازی دا قرآن کیوئے ہیں کہ ظالم قرآن کی کلے ویلی ہے قرآن تو سب ہوئے گیا قرآن خود اگر ترتیب خاصہ سے کر کر چہ دا بطول زن لزن لگی پدرہم زل طلاق واقع شو پس دا آگے نا چہ دا مونگا سوئے کو پا خلع کیو آگے نا بعد تجدید نکاح شے ہوا او کو پا رجوع کیو رجوع نا بعد شو خود درم طلاق واقع شو نو اوس بس ای اوس سه حال شته الله ویس حالی مشتره دی تو مغلظ ویخ